أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. زمارونو یو اهم عبادت ته ضروری عبادت ته او د الله خو عبادت ته هغه عبادت ته درود شریف وای. الله پاک هر پیغمبر په عام بندگانو کې یو مقدس شخصیت پیدا کړي او هر پیغمبر نه الله پاک خپل وخت کې د دین ډېر لوی کار اغېشته. او پیغمبر وی دیتا چې د الله نه احکامات رالی او مخلوق ته رسی بندگانو دی رسی. په هر پیغمبر د الله خصوصی نعمتونه او رحمتونه او برکتونه نازل شوي دي. هر پیغمبر الله ته ډېر نږدې تیر شوي دي. لیکن بعض پیغمبران ولا ورفع بعضهم فوق بعض درجات. الله بعض پیغمبران ولا په بعضو درجی ور کړی او بعض پیغمبرانو ته الله سو خصوصی تعلقات ساتلی دي چې هغه نور ني. لکه زمون خپل مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم متعلق الله پاک په قران شریف کې مونږ ته اعلان کړي چې زه هم په دې پیغمبر درود وایم او زما فرشتې هم پې درود وایي او مسلمانانو تاسو هم پې درود وایي. د بل پیغمبر متعلق دا نه دی ویلي. د پیغمبرانو د عزت خبره کړې ده چې د پیغمبرانو قدر کوي او د پیغمبرانو احترام کوي او د پیغمبرانو عزت کوي او د پیغمبرانو صفات هم الله په قرآن شریف کې ذکر کړي. او بالخصوص زموږ ښکلي مبارک پیغمبر هم د ډېرو پیغمبرانو واقعات او صفات ذکر کړي دي. کتاب الانبیاء په بخاري شریف کې مستقل کتاب دی په دې. لیکن دا لفظ د چا یو پیغمبر نم نشتا چې زم دا کوم او بندگانو تاسو دا وکړي. زه هم په حضور پاک درود شریف وایم او زما فرشتې هم پې درود شریف وایي او تاسو هم پې درود وایي. د خدای درود څه دی؟ د خدای درود دا چې خدای په خپل رحمتونه نازلوي. د خدای درود څه چیرې؟ الله په خپل برکات نازلوي. الله په خپل کرمونه او نوازشات دا نازلوي او الله په خپل خصوصي رحمت او خصوصي کرم وته ګوري. او د فرشتو درود سره فرشتې د خدای په دربار کې د رسول الله مبارک دپاره استغفار وی او د هغه د لوړې درجې او د بلندۍ دعاګانې کوي او د پیغمبر مبارک ښه ذکر کوي صفتونه کوي یو بل ته او الله ته سوال کوي چې خدای ته پر رحمتونه نازل کړي او برکتونه نازل کړي. او زمون درود سره مونږ به د الله نه سوال کوو چې خدایا پر رسول الله مبارک نور کرمونه هم نازل کړي نور رحمت هم پې نازل کړي نور برکت پې نازل کړي او د خپل خصوصي انعاماتو او عنایاتو نه پیغمبر مبارک له خاصې حصه ورکړي. دا زمون درود دی. و زمارون زمان در درود شری حضور پاک تا سفیده نرسی. رسول الله مبارک لچه الله کما مرتبه مقرر کرده او کما درجه مقرر کرده ادیر او چه تا لوڑ درجه ده. و در درود فیده صدا ادادا چه مونگ تا فیده را رسیگی. زمان الله پاک فرشتو تخکاره کئی چه تاسم ده پیغمبر ده پارا سوال کوئی
او امتیان ورلا سوال کئی نو کہ دا لڑا درجہ ورکم نو دا دا ټول خلق مانا سوالونا کئی او دا دخپل اعمالم دیر بلند و دیر قیمتی دی دی ما تا دا ټولو نزیات نزدے ہم دے مونگ لفیدہ دا لکہ او سجی چی بیٹری راوالی ٹارچ او دی دیوال تے انہی سی نو دیوال تا دا غی فیدہ نرسی اگا عکا سورانا زمونگ پا مخرا پریوزی اگر دا بیٹرے اگر انا منتا واپس پلار را پروزی او منتا زیخائی زکاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او حدیث تی پا مصنف دا ابن بی شیبہ کے دی وی سولو علی فا ان السولاة علی زکاة لکم وی پا ما درود شریف ہوا ہے سفیدے دا سولو علی پا ما درود ہوا ہے فا ان السولاة علی زکاة لکم دا درود چی تاسو پا ما وائے دا دے پا برکت ستاسو ظاہر باطن پاکی لی فیدے مملشو فَإِنَّ صَلَاتَ عَلَيَّ زَكَاتٌ لَكُمْ لَا سْپَمَا درود ستاسو صفیدہ ستاسو باطن بم پاکشی ستاسو ظاہر بم پاکشی زکاة صفائیت قد افلح من تزکا و ذکر اسم ربه فسولا اگرچہ علماء زمون دا زکاة تو نے معنی ہم کہے و دل تیدا مانا شوا چہ تاسو پی دا گناہ نہ پاکے گے نو چہ سوک درود شریف دیر وی پر رسول اللہ مبارک نو باطن بیم خودے دا گناہ نہ پاکی ظاہر بیم خودے پاکی دا فیدہ شو او بلد حدیث تے دا عبداللہ ابن مسعود پا ترمیزی کے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مرد درود شریف فیدہ ان اول الناس بی یوم القیامہ اکثرهم علی سولاتا چے سوک وئی کے زدے پیغمبر تا دیر نزدیشم دا قیامت پر درود دیر وئی چے سوک درود شریف دیر وئی نو دا قیامت پر رض بحضور پاک تا دیر نزدیوی ان اول الناس اور نو دا قیامت رض دا خطری رض خود دا قیامت تا پا غرض باندے خو نہ پلار پکاری گے نہ زوی پکاری گے نہ رور پکاری گے نہ خدا پکاری گے نہ خاون پکاری گے یوم یفر المرء من اخیه اللہ پا قرآن شریف کی فرمائی ضرور نہ امه و صاحبته و بنی یوم لب تختی دا خلق او سخت روز دا قیامت روز دا دمرا سخت دا کہ رسول اللہ مبارک فرمائی نور با دمرا را نزیج کلمیل لکا یومیل حدیث راوی سوئی وی پیغمبر مبارک مل ذکر کرده و مل دو مانے ورکی یو اغا مل دی که دا منگ دا سلک دا غالی دا مل منگوائیو یو دغا مل دی ولا سوش پیتا گزا او یو مل سلیتا موئی چه پسترگو که وی چه دا سلی امر برانی دیش پتا نیشتا چه دا پیغمبر مبارک اغا مل مراد دی سلکونو والا او که سلی مراد دی دستر کی دست سلی عمر برا نزدیشی یا دست سلک دا یو مل چی تفر لانگا دی دون برا نزدیشی و دا طول خلق دا سرمنی بے اس وزی دا غروز بسکے مال پکار قسم پا خدای کا پکار دی راشی کارخانہ نا پکاری گی دی دنیا بادشید نا پاتے دا بچی نا پکاری گی سوک با پکاری گی رسول اللہ مبارک پیغمبر مبارک شفاعتی لی اہل القبائر من امتی حضور پاک فرمائی چی غٹو گناہن والا لبز سفارشکم غٹو والا اولا نو دغا وقت رسول اللہ مبارک ضرورت تے زکاہ عائشہ صدیقہ دا حضور پاک نتا پوس کئی سمر مبارک بی بی دا صدیقہ دا سیب پاک بی بی دا قرآن شریف کی اللہ گن پا صورت نور کی صفت کرے دے او دا دی بی بی متعلق اللہ پا قرآن حکیم کے اعلان کئی اولائک مبرعون مما یقولون لہم مغفرتن چی دی لب خدے ببخی لہم مغفرتن و اجر کریم او اللہ پا فرمائی اتواہر و تولید اتویبات لتویبین پیغمبر پاک دی بی بیان پاکی دی صفت اللہ پاک کرے دے صدیقہ و طویلی شویدہ لیکن بیا ہم دا قیامت دا روز دا سختون یریگی نو رسول اللہ مبارک توی اللہ رسول قیامت تو رضب دے کم زی گورم سخت روز دا تاپ سے گردم اخو دیر روی مخلوق دے دا آدم علیہ السلام نوالا قیامت پورے اللہ رسول تاپ سے کم زی با گردم ما تا زی اخایا حضور پاکو فرمائل چی زدری و زینو کی ما گورا یو اغا وقت کے چی زمان امت سر حساب کتاب کی تلی سرمی گورا دا میزان میزان سر گورا
دویم ما گورا پولیس فرات پا غالا که زمان مت تیری گی زورتا ولاره داست سخت حال لی چه پیغمبران بوی رب سلم سلم رب سلم سلم یا اللہ حفاظت یا اللہ حفاظت یا اللہ سلامت یا غوانم انبیاء برب سلم سلم وی ویختن نریو در توری نتیر بید اللہ در فضل نتیر در مشکل دی دمارو وی ما ال تگور و مطبع لانم او عائشی در حوض کوثر پا غارم گورم دا درې زینم در تو خل دې کې ما ګوره دینه به نه خطا کېږم نو دومره سخت ورځ چې په کومه ورځ عائشه بي پریشانه ده د رسول الله مبارک نه تپوس کې ماته زه خایا نو چې څوک ته وایي چې زب سنگ پیغمبر تر رسېږم زه خو ډېر ګناهګار یم زه خو ډېر کمزور یم زه خو ډېر زیات د ګناه ککړې یم زه خو د ګناه په ګندګو کې داسې یم لکه په منځ پیچې وي تو خودیر گناہگار ایم زبا اللہ تا دا اللہ رسول کم جائے گورو ما بس او پریدی ور تکنا زبا ورنیز دے شم کا ورنیز دے با نشما زخوم دا دیخ پل مبارک پیغمبر دا سفارش امید لرم زخوم تم لرم کنا دما خور با نیمان دے زخو تم لرم دا دے چی دما دیم دا مبارک پیغمبر سفارش او کی کم جائے با گورو ما رسول اللہ وی کما تا دیر نیز دے کے دل غوالی دردو آیا ان اول الناس بي يوم القيامه دير نزدي د خلق نه ماته د قیامت پر اکثرهم علي الصلاه چې ډیر درود وای لګنا ډیر درود وای درود ډیر وای فایده شو کنه شو نو کدی خوخی چې د پیغمبر خواله ورسېګم او دغه سخت ورځ کلی مبارک پیغمبر سره ودرېګم او هغه قرب حاصل کوم او دغه نزدې ک درود بډیر وای حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی حضرت ابو حریرہ بلا فیدے در توی ما من صلی کی حضور پاک فرمائی من صلی علی واحدتن صلی اللہ علیہ عشر یہ سوک یو ذل پا ما درودو وی یو ذل نو اللہ پا دے بندہ لس درودو وی فیدہ شوکہ نہیں شوا حضور پاک فرمائی در اسمان نا یو فرشتر آلہ ما سره میلاو شوا او ما ته وی چې د اسمان نه پړون بي زر لا غلین دي نه مخ کې د دنیا ته نه امرا غلې الله تعالی را لې غلې ما واه واه الله را لې غلې ما او س الله تعالی یو پیغام درک یو خوش خبری درک یو بشارت او زیر درک چې ته دته وایا چې سوک پتا یو زل درود وای الله وی زب لس زل په درود شریف وای اس تدے پیغمبر نہ تپوسو کا ارضی تا خوشحال ہے کنے خوشحال ہے دادا سے وقت ہو چھے پیغمبر غم جنو پریشان ہو دیر زیاد پریشان ہو غم جنو اس ہوا ہے زمان حبیب تا ارضی تا خوشحال ہے شوی او کنا رسول اللہ مبارک او فرمائل او خوشحال ہے اس خوشحال ہے دادا درود فیری ریچی منتر رسی گی او سیبا یو بالحدیث سے پا مسند ابو یعلا کے ومصد ابو یعلا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دو دوستان یو بلسنہ ملوشی ان کے ملاوی گو سنگا ملاوی گو یو بلسنہ کندل کو الکا بی غیرتا تو خوڑی رمو دا پس ملے ابلو تو ملد دلت لکم زیوے یو بلسنہ مخامخ کی گو من کندل کو آئی بی خوند ملا دونا مو دا پس ابلو ملائی دوسا دونا مو دا پس ملاقاتو شو یو بلتا بے غیرت تا دوس کنزل منگ داوائیو حضور پاک سے فرمائی ویچے دو مسلمانان یو بل سر یو زیکی گی او پا یو بل سلام چای او ور سر پا ما درود ہوئی درود شریف ہوئی دیچے یو بل نجودا کی گی پا دا سے حال بجودا سے چٹول گناہ ہونا باتے دوڑی گی ان پختون سکر ای دلہ سنگے تانکی دلہ ڈیرہ مدوشو چھے میں انہیں لے دیکھ کارا نیچے وہ تو یہ دوست سنگے آس سے بیسے یو بلو کاندل بے غیرت سنگے ایو پلے کئی ای دخز دوست ای دخز دلہ دا خبر کرو ٹولر اس کاندل یو بل سر ملاوی گو کاندل پدی موائیو خوخ کارو پدی خوارش خنخ کارے زن پا بل پا زور کنزی سلام واچه و السلام علیکم و رحمت اللہ
او درود شریف پر رسول اللہ مبارک وایا پا مسند ابو یعلیٰ کے حدیث تھی یو بل نجودا کہے گے گناہوں نے دیٹو اللہ نے دوڑے گے دیدہ درود شریف برکت تھی او سیبا رسول اللہ بلکہ سو وی مخ کے روز تو ٹول گناہوں نے بورتا معاف شی حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ چھے حضور پاک داغ پا حق کے فرمائی اقربکم عبیون اقرأكم عبیون تاسو کڑیر کل قاری دا قرآن شریف عبی ابن کعب دے حضور پاک نے تپوس کی اللہ رسول اللہ کہ ذکر دعا کوم کنا نو سمر ٹیم طالب کے درود ہوئے دعا کے خام خا خلق پا پیغمبر مبارک درود ہوئے دعا کوم سمر ٹیم پا کے طالب درود ہوئے ویچے سمر ڈیر ویلے شستا خو خدا وی سیب که سلورم ایسا ٹیم تالا درود وی باقی دری ایسے ٹیم دعاو کم وی دیر خدخو فا انزد تفا ہوا خیر اللہ کا کدینا دیم درود زیاد کل دل بہتر وی خوا ایک بٹا تین دری ایسا ٹیم بتالا درود وی دوی سی با اللہ نسوالون او کما وی دیر خدا انزد تفا ہوا خیر اللہ کم خو کدینا دی زیاد کام دل خیر بہتر وی خدا سی با کم چی نیم ٹیم بتالا درود ویم نیم بدا اللہ نسوال کم وی دیر خدا خو انزد تفہو خیر اللہ کا خو کدینا دی زیاد که لا خدا وی خس اللہ رسولا که دو ٹیما دا ٹیم دو دری دایا کمو دوی سی تالا درود ویمو یوی سدا اللہ دعا کما وی دیر خدا خو کدینا دی زیاد که تالا بیا بہتر دا وی خدا اللہ رسولا زان لبا سوال نکم دعا با نکم طول وقت بتالا درود شریف ویم دبا اللہ نے دا نوے ما کہ خدای زمان غم لرے کا دبا دا نوے ما کہ خدای ماو بخا نکوم دا خدای نسوال ٹول وقت دا دعا آگا ٹیم با ٹول طالب پا درود شریف لگوم رسول اللہ مبارک سوئی ایزان تکفا ہموکا ویغفر لکا زمبوکا بس تا غمونا اللہ تا معلوم دی چی سوال دیتے ہو نکا وگا ٹیم دی زمان درود لورکو ٹول غمونا با دے خدای ختم کیو ٹول گناہونا با دے اللہ معاف کی اللہ کو پڑا خبردار دیکھیں اللہ تا پتا وچے دے دلکی یو سودا دا دے دلکی یو افسوس دے یو غم دے او مانا سوال کئی دی دا گناہ کا کل دے او مانا بخن اگواری خو یرا پا پیغمبر درودو بے اغا جت اخکارا نکو اغا دا ما دا سوال تیمیم پا درود او لگاو ایدن تکفا غم موکا غم دے طول بن بشی ختم بشی ویغفر لکا زمبوکا و گناہ بدے طول او بخلیش دادا درود شریف برکات دی او چھے سوالم کے درود ور سروایا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دعا کی دا اللہ حمد ولاول دا حمد نفس بیا پا پیغمبر مبارک درود شریف ہوئے رسول اللہ مبارک والا آواز ورک وی سل تعطوا اے عبداللہ ابن مسعود اس سوال کا و دعا بری قبول ہے شریف نکو دا دعانا مخی دا خدای حمد ہوئے الحمدللہ ہوئے او بیا درود شریف ہوئے دعا با دیم پی خدای پاک قبل ہے درود دیر قیمتی شریف دمارو دیر برکاتی شریف او دیر برکاتی زمونگا یو کتاب دی دا درود شریف یو عالم لکلی دی دلائل الخیرات بتا ہوئے اگه که اگه درود شریف دیر لکلی دی او در روز در هر روز مستقل درودون را جمع کلی دی که دا درود دا خالی پر از وایا دا دا اتوار پر از دا دا گل دا دا نه نو مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علی و فضائل درود شریف که دا لکلی دی چه دا دا درود شریف دا کتاب ولی و لکا وی پلا را بانده روانون دا مولا صاحب وی یو زنگل باندی تیرے دم پا غزنگل کی تگی شم دیر زیاد او اوبنشتا جب امی دا تند بار روو تا وی او کوی میں سی کا وی چی ور لما چی دا شکر دی کوی خوشتا چی میں او قتل کوی کی او بشتا خبور قنشتا یا خدای او بسکم او بخوشتا خبور قنشتا چی او پی رو باسا یا خوابل خواب میں او قتل یا ما شوم جینے و گڑ چیلے سرولے اچھے پا ما پیشو ما لرالا ما توی کاکا جی سکے مائی بچے تگی ما دیر زیاد او بدر سر نشتا چی ما لگی او براکے لگر گڑو چیلو والا خام خزان لو بساتی وی ما توی کاکا جی دیو کوئی کی او بشتا کر
وی مچه بچه کوی که خوبشتا خو برقا نشتا تا سرک برقی مال را کچه ده پی اوبر اوباسم وی پا برقا سکه می اوبر پی روباسم ویزه بدلکا کاجر اوباسم می دیر خر می زدی سر بس برقی آو دادل تا گڑ چیلی سری دان لپی اوبر اوباسی مال با اوبر اوباسی اگا ما شوم جنه پوٹه نه ارال و دا پی پا غالا ادره دا او سر تکیه او یو چو فکلی اوبر او رو رات لی دا کوی سر لر اوباسی کاکا جس کا ہو بے خدا پاکا دو بود دلان دی نرو چتی شوی سر لرا لی بس اوبا میں پلپ و لپ و رواغشتی او مسکلی بیاغا معشوم جنیوی بس سے اوبا واندی ملک موڑ شوی ماوی او وی بے سٹکی وی چو فکڑی اوبا واپس پل زیل لارے جنی میں کلک دا مٹھونی وان بچے انسان ہے کا پیرے میں نز اغاوی چیز اخو انسان ہے دے انسان دوری بھی دل گڑی چیلے سرو میں دادی ست کرتا بکو ویس کرتا بکو میں ندی کلی ندا او بچی پا یو ٹکی سر لرالی او بیا پا یو ٹکی ویخ لرالی دا سمسالاو وی استاد جی پا لارا باندی تیرے دم یو مولی سب تقریر کاو اگر پا اگر تقریر کی دووی چی سہا جتی دروس شریف وای خدای با پورا کئی جس مقصد دی درود شریف وای اللہ با پورا کئی نو بس اگر ٹکے میں اورے دلے دے نو چیزا ما سا جتو مقصد دی درود شریف ویم خدا پورا کئی دا میں اس درود شریف ہوئے ستا جتو نو بدل سر نرالے بیا میں درود شریف ہوئے وہ بے خلال آرے دا دا درود برکت خو عقیدہ مضبوط اگوارے وی بس ما لگیا شو ما چی دا خورا درود شریف بیر برکت تی نو کتاب میں اولے کہا دلائل الخیرات او پاگے کے دا ہر وزیزان لے درود شریف میں اولی کل اسم دا بزرگان پکیو بلی اجازتو نور کئی در درود برکت دغا صاحب دا دلائل الخیرات چکل وفات شو او پکم دے کے خخ کو یو میاشت آگا دا قبر نا خوش بویت دے درود شریف بیر برکت دے او چھے نوے البخیل اللذی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ذروے ماں پیغمبر مبارک فرمائی البخیل اللذی ذکرت عنده فلم یسول علی چھے کم انسان مخ کے زمان نم واغشتی شی او دی درود وی او نوی دا بخیل لی وی زمان نم واغشتی لی شی او دی درود و نوی دا بخیل لی حضور پاک فرمائی اور رسول اللہ مبارک سے فرمائی حضرت ابو حریرہ فرمائی کہ دا ممبر پدی پوڑے ماندی قدم کے خود وی آمین بے پدوے ما پودے پوڑے قدم کے خود وی آمین چی پدری ما کے ناستا بے وی آمین صحابو دیتا پوسو کہ اللہ رسولہ نخو منستا دعا وارید ندہ بلچا دا آمین دی پسو وی وی دا پیوڑے پا یو پیوڑے چی میں پکے خودا نو جبریل را گئے نو ایمات ہوئی کہ دا چامور و پلار جمدی او دون خدمت اونکی کہ دا مور و پلار پا خدمت زن جنت تورسائی نو خدای دے تبا کی رغیما انفورا جولی خدای دے تبا کی مور و پلار جمدی وی دوم را خدمت پا کئی کہ دان پا جنت تورسائی دون بکی او چی دون خدمت او نکو چی زان پی جنت تیو رسی خدا دی حلاک کی ماوی آمین وورے چی دا چامور و پلار جمدی وی خدمت بکوے قدی برتدی او جمع بیانمو کبھی انشاءاللہ خدمت بکوے دا مور و پلار قدر بکوے عزت بکوے احترام بکوے دا ٹول چی سمر دل تناسی او مور و پلار امی ہر ما خام او ماس خوطن بزے تولو تاویم او مورو پلار لب پوگو پلا سنیو پینزم انتظور کوئے چاپی بکوئے پا خدای قسم ما بخپل مور للانم ما بلاس یا پاغی پخپو بزبین پر خودو ما بویز ما توی نبچی تستڑی نبکی یو زلید نپر خودو ما با پا زور داغی پوگو لاس کے خود ما بولا زور کاؤ نو ما لبی دیترا کولا چینا مکا و مکا و مکا زی نپر خودم زور بلکولی نپر خودو ما با زور لگاو خو نبا پر خودو ما با دے بچو تاوی میں دے نیالم زور کوئے پا خبو والا زورو کے پا اگو والا زورو کے مورو پلار دڑن دواو باسے نیک بختو دا نعمت بیا نرازی
قسم په خدای کله نعمت بیا راغی مور دی جم دے دا اپلار دی جم دے دی ما خام ماس خوتن والا پو گول اس کے دا زانتے مخا پاکاوا پا معمولی خبر باندی کاغا دا نخا پی رضا ساتا زان مدو کا کوا گوری مکاوا خیرت دلارا روان دے دے مور تا تا دیر دو آگا نکڑی دی دو اپلار تا لدیر الال ایرامی کڑی دی مندی دلوالی پتا برتاو لگی تم پلارے کنا او دا چس زوی بدن پیدی بیا برتا پتاو لگی نو دون خدمت بدا مور پلار کوئے چی زن پی جنت تاو رسوے که امنکا نو خیرہ چا کردی دا جبریل علیہ السلام چی پٹولو پا پرشتو کیوچت در جیوالا دا او آمین پی رسول اللہ مبارک ویلی دی سوال نا پیدا کیوی جدا دی قبول نشی دا خیرہ قبول دا غرکے دون خدمت بکوئے چی دا مور پلار دا خدمت پو جزن جنت تاو رسوے او کمونکا نو غرکے او تبایے دا جبریل خیرہ کردی دا رسول اللہ پی دعا ویلی دا او پا ممبرے ویلے مسجد نبوی کی شویدی دا کار دویم دل سوئے ویچے کم انسان در رمضان میاش پی رشی او دی دمر عبادتو نکی چیزان پا خودے و بخیدہ دیم تباشی غرق دیشی در رمضان میاش تیرہ شویم دو بیا برا روانہ دکی خیر او دریم سوئے چه کم انسان پا مخ که زمان نوم واغشتی شی او دی درود شریفو نوی دادیم خدای حلال کی نو که دا پیغمبر نوم واغشتی شی درود بوای او که ام نوی نو خیره جبریل کلی دا آمین پی رسول اللہ مبارک ویلی دا نو غرق و تبای نوم سدی دو نومونه دی یو ول مور خیلی یو ول نکی خودی یو محمد دی بل احمد دی طول وی صلی اللہ علیہ وسلم چنم واغشتی چی طول بوائی صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کے چی مجلس کی ملاسب دانم یوز الوالی تب وی او کاغت دوبارہ دری بارہ و سلور بارہ وی نو بیا مستحب دی خدا دا چی وی قدی انو بیا پی نبونانگارے گی و یوز البخام خواب واجب دی او کدا پیغمبر صفت واغشتی شی لکا رسول اللہ نبی اللہ پیغمبر دا الفاظ امیلی شی نو درود شریف مستحب دی واجب و فرض ندی جنم واغشتی فرض دی دا بوای اللہ اعلان کردی دی ممتا یو دل خود درود شریف پار مسلمان فرض دی اللہ اعلان کردی دی یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان خاوندان صلو علیہ وسلم نو دادا درود شریف چه او دے پیغمبر نوم واغشت لے شو او تا درود او نوے تب ہے او حدیث کی تصریح دا رغم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي علی چه کم انسان پا مخ کے دمان نوم واغشت لے شو او دا درود او نوے خدے دے پوز خور تورسائی پیغمبر وی قبر تا دے ورسے گی دا پوز دے پدا خورو کی ایری ایری شیو خوری خوری دیشی خیرہ کلی دے پیغمبر او زمارونو یو صحابی دی حضرت کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ پل شاگرتو یو توفہ ندر کن توفہ قسمت چوی توفہ ندر کن دویم یا با چتا سیوان یا دی یو یا با چتا وگی یا دی یو یا با چتا لڑے یا دی یا با بلشی یا دی او توی ولی نراکا کنا وی داس تو فدر کوم چی ما تا رسول اللہ مبارک را کردی دا دبسی اوی ما تا دوالو جیحانو سردارو فرمال چی اے کعبہ یو تو فندر کوم ما غنمان من غٹی گی سڑی پدی چی پیغمبر و توی تو فندر وی دا اللہ رسول راکا کنا اللہ شاہ بستا توفا بستار و چشم قبولا وی درود شریف پا ما وائی دا تو فدر دا توفہ تاسو تم نن ملاو شو ما در تووی در رسول اللہ مبارک در طرف نا دا تاسو تا تحفظ دا اللہ دا پیغمبر چی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با درود شریف ہوئے ویم قیامت پرس قیامت پرس یو سڑی وی مواہب لدنیہ کی یو روایت ہے چه قیامت پرز باندی یو سڑی سر وی صاحب کتاب اوشی چی صاحب کتاب اوشی ده نیکی با
کم شي او گناهونه به زیاد شي په دا به اعلان او شي چې د دوزخ ته روان شي دی به دوزخ ته غریب روان شي ګران کار دی الله دې مسعد وی حضرت آدم علیه السلام با د کجوري د پاڼي په شان شنه جامې چولی چې هغه وګوري ځکه چې حساب کتاب کېږي آدم علیه السلام به ټولو بچو ته ولاړي ښه سخت وخت دی کنه الله ورته آواز کړي یا آدم قم پاسا آدم پاسا قم عند المیزان تل سره ودرېږه جعلتك حكما بين ذريتك تم انصاف دار کړی د بچو په میانس کې ستا مخ کی حساب کتاب کوم انصاف تعالی در کوم درګ د سرپی کی باد امر السلام نو چې د دې سړي حساب کتاب وشي نیکه به سپکی شي ګناهونه درانه شي اعلان به وشي جن پلان کړي دوزخ ته دی اے د آدم علی السلام خو بچی دی کنه اب حضور پاک تاواز ہوگی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستاو متی دو زخت روان کرے دے بچے کا نوسیر دی کہنے دا آدم علیہ السلام نوسیر دی ستاو متی روان کرے دے او یادو سادے دا کم پیغمبر و مستر چی صاحب کی دا پی گیا پیغمبر بولا دا حضور پاک فرمائی کی زمان مستر چی صاحب کی تا کی زمان بولا دا اللہ ستاو متی روان کرے دو زخت رسول اللہ مبارکہ و فرشتو تو یہ ادھر ویدہ اصلے غریب نو درې بیا با आवाज وکي لګ او درې وای دا یو نیکی ما سره دا غریب بیا نو درې بیا با आवाज وکي فرشتو لګ او درې وای دا یو نیکی ما سره دا غریب وته ول استا قران شریف کې نه دی راغلی علیها ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون چې الله وته سو حکم کوي هغه پوره کوي دا خدای دا حکم نافرمانی نه کوي په چې جوړ نه نرمیږي دا استا قران کې راغلی دی تو اللہ تا ہوا ہے کہ من تعالی ہوا ہے انہوں در رسول اللہ مبارک با اللہ تا ہوا جو کہ یا اللہ دم امتی روان دے دو زخت مر سونا پیغمبر مونگ لغم خوار دے سمرا پیغمبر زمونگ دا پارا اللہ تا جڑے لی دی سمرا پیغمبر زمونگ دا پارا خودے تا سلگے والی دی دشت پنی مشپا کی بقی تا تلے دے دا امت تا پارا جڑاگا نکڑی دی لیکن مونگ دا دغا پیغمبر زڑا خوشالا نکا دا غزل په دې خوشالي کې چې موږ دا غزل د سنت او تابعداري وکړو موږ دا غزل د سنت او تابعداري نکړه دا غزل په دې خوشالي کې چې موږ دا غزل د دین کار وکړو دا غزل دین مخلوق ته ورسو موږ دا غزل د دین خدمت او نکړه دا غزل دین مخلوق ته ورسو دا غزل په دې خوشالي کې چې څوک زما د دین خدمت کوي دا خلک یې عزت او قدر وکړي موږ چې څوک د پیغمبر د دین خدمت کوي هغه په سکندر کې ګو ته څنګه د پیغمبر له خوشاله لدی ولا خوشاله نکړه دی ولا خپق رسول الله مبارک با الله تواضع کیا الله سما یو امتی دوزخ ته روان کړی دی یو نیکی ما سره پاتې ده ډیر واپس کچې غنی کی ولو تلو الله به فرشتو ته حکم کی واپس کی دی به واپس کی چې واپس کی هغه نه کې هغه حضور پاک با غسړی ته وی ها دا ولا غندې پرچا والا دا ما سره ستا پاتې ده چې دا دلو تل وی دا پټه نه پرچا څه شه دی نما خو بلا گناهونه دی تا پوٹینی پرچس چی دی اس برا پاندی یو دل آوازو چو پا دی اتل شل زر قامه که تقریبا چی دا دوزخ تا بیا بدا آواز کی گی بیا دا پرچا والا چی خدای بخیر کی دوباره ولی نیکی او تلی گناهونه نیکی سپکی دی گناهونه درانا اب پوٹینی پرچه چی پنیکو که وچی نیکی درانی شو اعلان بوشی فلان کی زوی دی جنت تزی اوہو سمرہ لوئی خبرہ دو زخن بچو دا سڑی بور منڈا کی رسول اللہ مبارکی تسو کے دو خودی دا غم اخلاص کرب او دا سس چی اچی دا دمانے کے پیدرہ نیشوے وی زبد دے انہ پی جندمے نا وی زستا پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم انا محمد صلی اللہ دا 600 پرچا دا اغا دروس شریف و جتا پا ما ویلیو ما دل ساتلیو ننے رو دے دا پارا دمرا دا برکت شیلی رو اس چی بے موائیو کبے نوائی نا وائی با کہ خیر انشاءاللہ دمرا دا برکت شیلی دروس شریف او ایرون شیخ عبدالحق دہلوی رحمت اللہ لے یو کتاب لکلے دے مدارج النبوہ پاگی کی یو واقعی لکلی دی
شیخ عبدالحق دہلوی پیچھے کلا اللہ پاک آدم علیہ السلام پیدا کر مادر حوالہ در شیخ عبدالحق دہلوی محدث چھے کلا اللہ آدم علیہ السلام پیدا کر نو چھے دی اودک خوب پیراوست نو دا دی گس پختینے والا بی بی پیدا کر حوا نو چھے دی کلا را بیدار کر او دا حوا اولی دل دا پزڑکی ورطا خواہش پیدا شو نو دا لاس ور او غضاو اغی خپلی اغی حوا تا لاس ور او غرضاو اللہ وی ما سبب دو سیزون پاتی دی یو نکا پاتی دی یو مہر پاتی دی بغیر دا نکان و بغیر دا مہر نتد دیل لاس نشی وروڑی اللہ نکا ستاوی نکا یو عقد دی دل تلم او اللہ مہر ستاوی دیل بس شی ورکے اللہ ما سر سیدی زوالا سور کما دا شیح عبدالحق دیلوی دی کلی دی خواہ وی دا دی مہر دا دی چی دا اخیر دمانی پا پیغمبر پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم او وکارت دروس شریف ہوا دے مہر چی دا دے اوے دا او وکارت دروس پا رسول اللہ مبارک دا اخیر دمانی پیغمبر ستانو سید رزیبا نو دستا دا دے مہر کیو نکا بدل دوتا امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکلی پا احیاء علوم الدین کے امام غزالی وی حج روانم وی یو سلی را سر مرگر بد آقا سلی درود نا بغیر خلا نخوا دید ار وقت بی درود شریف وی درود شریف وی درود شریف وی ما و تبیر چی بی جان تا ار وقت درود شریف وی نور ذکرون خمشتا کانا لا الہ الا اللہ بل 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 نو ار وقت درود شریف وی وی دا دی برکت ما معلوم کرد دا دی برکت سو برکت وی دقس یو کال حج دت سب او پلارم را سر او یوزے کم دما اکلا وی چی دما مکلا پلار میں نا جوڑش بیمار شو چی بیمار شو اخو پیدا قافلے وی قافلے والا را تصورو دے تیر اکلے کیو رگر دے علاجو شنو بیا بزو خود ما پلار زیادے دے و جوڑے دے نا و قافلے دونا نشوی سارے دے قافلے والا وی چی بی جانو خود نزو او ترے دے اخپل پلار بیمار خدمتو کتی مارداریو وی قافلہ لگرد پلار تناستو مزدوریم کوا پلار لڑوڑیم لڑو خو پلار غریب میں مر شو وی چی مر شو دیر زیاد پریشان شو انتہائی پریشان چی خدای دا سفر کے دا حج سفر لمی پلار روان دی او پلار را تا مر شو دا پسکی گی واقعی پا سفر کی گرا نہیں وی پا پلار میں سادر واچی و نزدے کلی والتا ورلو جو سکرا والم کی دا پلار را سرخخ کی جنازہ پیو کی دفنو چی کفنو چی غزلو چی ویلانم کلی والا تمیوی چی دا قد زمان پلار دیو دا مسافر ایما او قافلہ کتلا مدل ترا تمر شو میرا بانیو کہ ما سر را شای چی دا ما دا پلار علم قبرو کنو جنازہ وغیرو ویگڑی رخ تزمون در مسیدر لر ویدرالم پلار را جرالم پلار را پر پلار میں سادر چولیو چی سادر میں تیو چت کو دا پلار دا مخ میں پا بل شکل بدل شیو بد شکل شکل خراب شیو ویچی ماو تو قتل پا ماہ ہے بطراغی بیوش شم چی خدا پا کدا سو شو دا قلق بوی چی دا انسان دے که خر دے دا مونگ دا خر خخولو لراولی که دا انسان خخولو لمراولی دا سو شو وی اغا بے ہوشے دوران کے یو سڑے دی و سر مرگری دی وی ما تاوی ولی جاڑے خپے میں دقا سے پلار را سر روانو حجلا او پلار میں ناجوڑا شو مرشو شکلے بدل شد پدی پریشانے وی ما پریشانہ کیے گا وی لا سی راواغشتا وی دما دی پلار تا چیز خوب انما نو سلور حبشیان دی تکتور شکلونا شنیس ترگی دی او ڈنڈی دی و سر او دما دی پلار لرالی لو غدنڈی و تنیسی دما دا پلار وی وی خدا پاک دا بسکی گی وی او سپین خشتا جامو سلی راغی او اغا حبشانو لی دیکا و رکچ اخوش رب ورنگی اغی او شعر او دما دا پلار پا مخی لاس راخ که واپس دی خدا خشتا کل شکل جو دما خیل موتی تسو که دما پلار خوری دا غدنڈو والا حبشانو نم بچکا تورو لی او دا مخ دے والا سمت مخ خراب ہوتا پہ لاس راک کا ویزستا پیغمبر محمد صلی اللہ
استاد پلار کو ډیر ګناګار ډیر ګناګار لګنا نو بس ګناګار هم دغه سات انجامي واقعی ګوري رونو د خدای نه یریږي ګوري دنیا کې بده مخ نه بدلیږي خو قبر کې مخونه بدل نشي ګوري ډیر ګران کار نو چې دې مړ شو نو بس د خدای پاک دغه سزا ودل وې د په ما درود شریف وې وینن د درود روانه رسېدل نو ماغه فرشتې نه تپوسو کا چیرې یو سړی به داغه به درود شریف روزانه راتلل نه نه درود رانه لل وې هغه راته وې هغه فرشتو چې هغه مړ شوی دی او تا ته محتاج دی که څه مدد یې کولی شي مې څه محتاج دی وې شکل یې بدل شوی نو رالم نو مې مدد وکړ نو چې دا سړی راوي شو پلار ته وکتل نو واقعي د پلار شکر یې سم شوی مو ودان مخکې نه ښکلی شوی نو دا په حدیث کې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته خام حضور پاک فرمایي د عمار ابن یاسر روایت دی د عمار ابن یاسر چې ان الله وکل علی قبر ملکا الله زما په قبر یو فرشته مقرر کړی دی اغل خدای پاک دا سے سترگی ورکڑی چی دا ټول انسانان پی وینی دا سے وقت خدای ورکڑی چی دا دے ټول خبری پی اوری اغا اللہ سلام مقرر کردے دے چی سمر درود شریف پا ما بھی لکی گی اغا فرشتے یادی او ما تے پیش کئی او ما تے سوئی ما تے بھی فلان کی دا فلان کی زوی نن پتا دو بر درود شریف وید نو دا درود شریف دا برکت نستا او استاد پلار نوم د حضور پاک مخ کې غشته لیکي زه خو کله کله په دې باندې خوشاله شم زه هم دا هغه ثوابونه او برکتونه په خپل ځای دي خو د درود شریف د برکت نه ستا نوم او استاد پلار نوم د رسول الله مبارک خوا کې غشته کې جنن فلان کې او د فلان کې زوی پتا دومره درود شریف ویلي دغه سه واقعا پر روضۃ الفائق کې د سفیان ثوری نه منقول ده سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ الوی محدث تے بید بیت اللہ رم تواف کو یو سڑی بڑی اغزیاد درود وی ما دیتا پوسو پا اغم را تدقا سے واقع ہو وی کہ ما پلار پا سفر کی تو مل شو مخ تور شو او پا خوب کی میں رسول اللہ مبارک قولی دے پا مخ والا اللہ سراخ کا خدای ٹکا ما دیتا پوسو کو کہ تسو کی وی دستا پیغمبر میں داد سے چلو کو وی استا دے پلار پا ما روزانہ درود شریف وی ننے درود رانہ لے فرشتے نے میں تپوسو کو وی اغتا تا محتاج دے مخے تور دے ور ترالم فیدا میں ور تور رسول در درود شریف فضیلت دے رونو او سمارونو حدیث پاک دے حضرت ابو ہریرہ دا موریخا دا ابو ہریرہ دا علامہ صحابی و کتاب دے بدیع فاغے کے دے در دبا قیدہ ویما چی اسولات نور علی السورات اسولات نور علی السورات سوالات منستم وی درود شریف تم وی دا پا پول سورات رنا دا خواه بیا سوی ومن صلى علی یوم الجمعه 80 مرتا ومن صلى علی یوم الجمعه 80 مرتا چاچی دا جمعی پر از اتیا کرتا درود وی سونا اتیا غفرت له ذنوب 80 عاما دا اتیا و کالو گناہو نبو توبخم دا حدیث زمون دا علماء پی پیگی پا دے کسی ضعف شتا خدا متعدد احادیث تیخا او زمون علماء وی چی پا فضائلو کی بیا کفایت ورکی نو اتیا زلا پا رسول اللہ مبارک درود شریف او حضور پاک فرمائی من صلى علی عند قبری سمعتو کہ دا ما دا قبر خواک سوکو درود وی دی اورم ومن صلى علی نائیا او چی پا ما درود وی او دی لری دی ابلغتو ما دا فرشتو پا ذریر رسی او حضور پاک فرمائی ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض فدی ازمکہ کی فرشتی چکری لگے یبلغونی عن امتی السلام او چیزا ما امت پا ما درود سلام و ایماتا را رسی دنن نفس بکا خیری انش او یبل حدیث کی سرہ دی چی پا ما سوک یو دل درود شریف وی نو اللہ پاک لس گناہون رجائی لس نیکیلی کی لس درجی بلندی دیر الوی فیدہ دے دمارو لا اس پٹولو کے بہتر درود درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید او دا اللہم مبارک دویم درود دے
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا دوهم شو دو شو دا دير بهتر دي رسول الله مبارك دير جا سفتونا کرده. لیکن رسول دا نشي ویلی اگد دي ار فکر چه اللهم سول پکراغي یا سول الله پکراغي بس دا درود شریف دي. اللهم صل لفظ يا وصل الله لن درد دا وصل الله على النبي الأمي وصل الله على النبي الأمي اللهم صل على محمد دام درود شريف نوچه كم كي اللهم صل وي يا صل الله پكي وي دا درود شريف دي بهتر خدا دي كي سڑي دي ودس وي بهتر خدا دي كي سڑي دي قبل تمخ كي درود دي وي لیکن بے ودس امويلش پلار امویل شے پروان امویل شے بعد دا درود دشمنان دی اگی خلقو تاوی پا ولار امو آیا گو رخ پی با دی خوک شی دا کندو دل دا کندو دل کو پر چا رہا چا چا پا کندو دل دا وی ما درود شری پا ولار امویل او چا تاوی جب کپا روانا کی دیو استرگی با دی کمزوری کی نظر نو نظر خدا چا کمزور تو دروغ دی خوا دا درود دا سکما منے کوا آداب دادی چی پا دست کے وایا آداب دادی چی جماعت کے کینا قبلے تا مخکا لیکن ذکر شو درود شریف شو تلاوت دا قرآن شریف شو دا طول پروانم ویلے شے پا ولارم ویلے شے پناستے ویلے شے او ارٹے میں وایا درود شریف او بالخصوص دا شپی چی کلو دکے گے نوزان لے مقرر کے یو شل پینزیش یا سل درود شریف پر رسول اللہ مبارک باندے وایا وایا با انشاءاللہ کنا دا لازم کے او دا منزل دا بانگ پس چکل بانگ اوی لشی اللہم رب حاضر دعوت تامت والصلاة القائمت آت محمد الوسیلت والفدویلہ وابعث مقام محمود الذي وعدت دامو آئے جسو دوی رسول اللہ مبارک فرمائی دا ما شفاعت ولا واجب شو چکل دعا کے مخ کے حمد بیا درود شریف بیا دعا رستم درود شریف آئے کہ جمعات تداخلے گے وے اللہم افتح لے بواب رحمتک بیا درود ضرور آیا بسم اللہ والصلاة على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ یا صرف الصلاة والسلام على رسول اللہ او کد جمعات نواتے اللہم انی اسألوک من فضلک او بیو آیا بسم اللہ الصلاة والسلام على رسول اللہ درود و سلام وائیں دیکھے با انشاءاللہ استاسو دیر لویا فیدائی پیغمبر بخوشا لشی اللہ بخوشا لشی دا دنیا فیدم او دا خیرت فیدم دا طول بوائے کا خیر انشاءاللہ او زنانو تموائے خا درود شریف وائے درود دو سوا پیرے خوئے کم اس کم وائے قسم دی بازی خلق دی ماتا وی وی منگ پا شواروس کے لز ذرہ کرتا درود شریف وائے لز ذرہ کرتا ما شاء اللہ نو خیر لز ذرہ کسوم را دیر ویلی شیخ دا خدا دو سوا پیرے خو طول برگری دان اللہ نوٹ کے جدا بوائے کا خیر انشاءاللہ اللہ تاثر توفیق در امید میاں ڈیرے دا دلاور جان خدا وفات شویدہ اللہ دے مغفرت نصیب کی او اللہ دا خیرت خوشحالے نصیب کی وارثان اللہ صبر ور کی دا محمد اسلام کورون ریدی گل کور والا وفات شویدہ او دانار و بغدا زولن خان لور وفات شویدہ اللہ دے مغفرتون نصیب کی اللہ دے اوبخی او اللہ دا خیرت خوشحالے نصیب کی اللہ دے وارثان اللہ صبر ور کی مومن آباد دا نوید الامین روارا وفات شویدہ اللہ دے والا مغفرت نصیب کی او اللہ دے والا ساون لے صبر ور کی یو مرگری اپریشن دے اللہ دے والا روح صحت ور کی بعضی مرگری خطون اللہ لے گری دی چاہ پٹی رفون ویلی دی اللہ دعا گانے ٹھولو قبول کی جی بشر جان مفتی نائیب صاحب زمان دا یو عالم دے پی خور دا غی والدہ وفات شوی دعا کے چلے ہو بخی او نورم جو سمر مردگان وفات شوی دے اللہ ٹولو بخی او زمانگا تیرہ جو ممت دعا کرو زمان سوداگر رو دے ناغ بچی وفات شوی دے غریب تا دیر لوی مسئلہ پینزش پک بچی تون رنزور آئے ماو تا اسم ہوئے چے اللہ بطال و کور والا جنت ورکے لکہ چے دیر و رنزوران و بیماران و خدمت تا سوکو دیر و رنزوران و بیماران و خدمت مکو نو خدا بدل دیر جنت درکے نو سوداگر رو تم دعا کرو چے خدا پاک والا صبر ورکے اور خدا پاک کے دا چکم روح بچی دے اللہ و تاغی داغی پا خوشحالو یا خدا خوشحالو کی دے موکور والے اور مولانا الیاس صاحب زمان دا شیر پاو داغی رو رو پاس شیو دو کہ چلے مغفرت نصیب کی دا خیرت خوشحالے اللہ تر مردگانو بخی رو مردگانو ترونو دے اخلاص دعا گانے کبے زمان دعا تا محتاج لی خدا بیماران لرو صحتون ورکے شفا ورکے اور زمان دے جمع تا دیر دوستان دا لر لر لین رازی اللہ دا خیر و دا برکت جندے نصیب کے زمان یو دیر قریبی دوستی ما تا دا سے لکر بچو پشانتے دے
اب جید نو میرے آغا روان دے بار مل جاپان تا دعاو کہ چھے خدای پا خیر و رسائی پا خیر اللہ ولدہ خیر دکارو بار بندو بسو کی مور پلارون دے اللہ دا خیر و آفیت جو نور کی نور چھے سمرا دوستان دی دمونگا دمونا مانا کلے یرشی او اللہ پاک دے دا ٹولو خیر نصیب کی دی جماعت تا چھے دلر ردے نکم را دی دمونگ میں علمان دی اللہ تے دا خیر و آفیت جو نصیب کی دا برکات و جن دے نصیب کی دمونگ دا دی محلے مرگری چھے کم خدمت کی اللہ دویل مجرون و برکتون آور کی تران اللہ راضی شے اللہ تر آدھا راضی شے او دا حضور پاک شریف دا دا مبارک و سنت و اتباع نصیب کی دا درود شریف و دا ذکر توفیق را کے اللہ تم دا فتنو دا دوار و جہان پامان کے اساتے برحمت کے یا رحمت اللہ.